اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اني اعوذ بك من عذاب جهنم واعوذ بك من عذاب القبر واعوذ بك من فتنه المسيح الدجال واعوذ بك من فتنه المحيا والممات. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي رب اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. رب اني لما انزلت الي من خير فقير. رب اني لما انزلت الي من خير فقير. اللہ دے حاضر مجلس کی سوکم ناس دے اللہ سوک بیماران اللہ شفاء کامل عاجل مستمر رول ورکی. اللہ زمونگا تبلیغیان و حضرات و مشر مولانا طارق جمیل سے باغتا دزلو مسئلہ راغلی غالباً ہارٹ اٹیک کو تشوے دے داغت پارا دعاو کہ چی اللہ والا شفاء کامل عاجل مستمر رو ورکی. اللہ دے داغوی بجون کے برکت واچی. اللہ دے داغوی بجون کے برکت واچی. اللہ دے دا دین دا خدمت تا پارا روح صحت والا ورکی. اللہ دے بمون مسلمانانو باندې خپل رحم وکي. اللہ دے بمون مسلمانانو باندې خپل رحم وکي. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابہ اجمعین برحمتک ارحم الراحمین.